میں باز دے ڈرا میں باز دے ڈرا میں باز دے او باز دے او باز دے ڈرا میں باز دے نومی جی رورا دالیس ٹوگورا الا داستا سره دے یرا پدی کی داسی داسی د جن کو نمبر دے کنا سو ام دکا د دې پکتو خو زما سترګي وازه پاتې شوې زما ملګری عمران را کړیو مړه الله دا غلس نه دې پکتو کتو ستا سترګي وازه پاتې شو بلکې دا خو غلس چې پکتو باندې ستا دروندار سترګي کولاو پاتې شوې هه کمی ودا مړه دا خو غلس دې کم سامان چې ما د بازار نه راوړیو دا ته ماته ولې خه خیم درته نه خانیا تپوس کوم درنه ورچ کم سامان مونږ راوختو غې خو دا غې قیمت خو جوړ دې 2015 روپے او مونږ درته 14000 روپے در کړې وې نورې پیسې کم دي یعنی 420 روپے یو 420 424 تا واوری دل آو آو وا می وریدو زخو هریان پا دی رور باندیم چی دا سنگ ناری نده چی دا پا وران دی یو خزا چی دا آغا خکولی او خیستر رورس پا کاوه کوی او دا پا وگون سپگم نگرزی آو نو زما پا سر کس پاگی نیشتا خا کم شیمپیوز که کری نوالا فروز دا چی دی پتا شکو کو ما اوز غملا ته ځان ته زلمی او ښایسته وې زه غلی پاتې شوم خو اوس که ده ماته مشره ښځه وې نو زه به غلی پاتې نه شم چرې نه شم زغملې ده لرې شه زما د مخې نه تاسو ټولو باله مسخه خراب کړله اله وروره داسه مسله ده 420 روپۍ دپاره دومره خبرې واورولې ورندارې ماته هېڅ خبره نه ده وروره هېڅ خبره نه ده تا تا په سامان روړلو کې ګرانه وی کنه اوس خبره ده زبا تعالی گاډ راواله ما خرورا نو زبا خو بیا وای چپ کاته د برند نوم وانخلې خجی زه شاباش خوشاله شو کنه ډیر خوشاله شو جی کا چرته دی ها یار چوله چرته لاړه خو یار 420 واو نومی خو در یعنی دو خبر ده چې یو دم جی دومره غټه فیصله څنګه وکړه زما رور هم دغه شانتی ده تا ونه کتو چې ستا خور سره د واده کولو داسې فیصله وکړه ښه ټیک ده کنه داسې برن راته مه ګوره په مینه ګوره خو تا به چې چاته مدام د عقل نه پیدل وې نن به هغه بنیادم په ګاډي کې ځي او هغه به څنګه ټړي پاپا ټړي پاپا فراز په درې کالو کې تا ما د پاره یو ساړی هم نه ده راوړي هغه نومان د پاره به ګاډي څنګه راولې ګاډۍ والا ورکول دي که نه ور به کم آسانه ده ته بې فکره شه ساړی اغوستل زیات ګران دي ته خبر یې په ګاونډ هغه بنګله کې که نه اوسېږي هغه زبیري صاحب د هغې ډرایور زوی که نه یو بوتیک ته راړو هلته نه زاړي پټه کړه ونیوې شو څنګه هغه داسې که نه چې بله ورځ بیا لاړو بوتیک ته سره د ساړی وای رور جانه د دې رنګ چینج کېدی شي ونیوې شو یو منټ د ګاډي ساړي سره څه کنیکشن دی هیڅ کنیکشن نشته دی هغه کافیا جوړې دی ځکه مې درته وایې او اسیم زه خو نارمل ناست وم یار تا راوړو د ساړي خبره مو خاصې خبرې کولې او د هغې نه پس ماته د زبیري خبره یاده شوه د خبرې نه خبره راووته چېرته ته ګاډي پټول خو نه غواړې لیونۍ شوی خو نه یې سه زما غوندې که خوددار سړی اوس غلاګانې به کوي سه نه زه خپل محنت باندې به ځم جادوس پسې د هغې نه به قرض راواخلم هغه قرض پیسو باندې به چاته ګاډۍ ماخلې به واخلو دا څه قسمه ډایلوګ راکوې یاره یاره کم چې په سکرپټ کې لیکلي دي ما خو ویم که نه ځان نه خو مې نه لیکلي خو ډایرکټر خو ته یې که نه اپروف دي ولیکو دا سکرپټ څنګه اپروف کم کله اپروف کم چې لوکیشن ته راورسو نو هغې نه پس سکرپټ راځي زموږ رایټر ډېره مصروفه دی بس دا یو ډرامه لیکي ورې دو تاسو دا سین نارملو خو وسې بې سه په دې سین باندې را سره جګړه وکړو دې سین له یې دومره اهمیت ورکړو او رایټر مې ذلیله که هغه بهله الله دې موږ ټول بچ کې دا سین ولګوئ ضرور
الی رورا پا آرام سکے چپکا یار تا تلاڑا شیو کپڑا روڑا سر رورا زما گاڑے کم دے ستا گاڑے باہر ولاڑ دے چو گورے خوشحال بشی خدا کپڑا دی ولی راغو کپڑا پکار دے چتا اوتڑما الی رورا کدا کپڑا ب ما تا وتڑی نو گاڑے بسنگ گورما تان ہم دک سے د کمکل توپ سوالونو تمال رلما آ کپڑا ستا پستر گنہ بچیا ستا پخلا تڑم راش الی رورا اغا سو شو کپڑا پخلے نہ پستر گو باندھی تڑلی کیگی ترگ دا وئی تڑی چاتا چ سخول نوی ز خدا غوانم چ خپل گاڑے ونے خو غینہ پچ کم ت بکواس کے کنا اغان غوانم چ وو د خوشالی چغو خبر کوي وتڑ رورا راش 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 ماڑا لگ پورو یور وای ماری یور دا سے چوک ز بچیو راش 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 الا رات اخکاری اخ گاڑی والا کس خپل ویسپا دلتا پری خودو واو صحیح وے چاچی ویسپا دلتا پری خودا اگا گاڑی را وستلو مہیر کرو یہ دا گاڑی چرت اخکاری نا رور جان دا کمیو شے چی تاسو دا ہیر والے خبر کوئے اگا ہیر کئے ولی چی ماستا دا پارا ویسپا را وستی دا ویسپا رورا تس گنے چی زبا پا دی ویسپا کینم سامان را اڑو لبا زما جیج مون خو په دې ګرځې دیم نشو تاسو دواړه سیل د پاره زه یو کنه زه که زما مازغه سیل د پاره لاړه کنه نو دی وېس پېنه بم لاس وینځي پوه شوې پوه شوم رورا د وېس پنه لاس انځلو نه غوړه ده چې ټولر وېس پوین زما سنه سه لوخ خو به ښکار شي او بیا زه ته نو می پدې کې به چکر لم زو ټیک ده خبر اوره جنې سیل د پاره به بیا لاړ شي کې چنت لاړ شو خپل د اپی هیلپ وکا پخلې نه جوړیږي دا غنه لاړ شه ہاں رورا اس دن میں بائک پہ خوشحالے کے دا ہے رنکے چتالا میں بائک اگشتے دے نو دکور کارونا بم کے کم کارونا دا چے دکور آگا ٹول باتھرومونا چکم دی کنا آگا بتا بھی باتھرومونا رورا پلیز دا کار ما تا موایا ما نبا نکی گی ولی کلا چے تدریز دل باتھروم تزے نو آگا وقتا تا پرابلم لیوی نو اس پا ونزلو کے کشانا دا درتا نو باتھروم تا بم نزم آواز نو زکا نا خو ونزلن پا کار دی کنا او تم را گران ندی ڈیرا ساندی باتھ روم مزل سنگا گورا مخ کی بدا سے خپل پینسی بہ چتے کے دا او بیا بدا سے کے نلا دی ٹک دے جارو بہ چت کے او دا سے بکے او د تیلو جارو بر حوالو بیا شپڑ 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 او مسلسل د شاور نہ بوبو تو یوی ہاں شپڑ شپڑ زہم دا سے کوما تم نو زلو کا پیا شوما ٹک دا دن را یار چابی خورا کا کنا آو دا واخلا انجوائے کا وے یار ستار اور ستار پارا دا فراری رنگ ویسپا گشتے دا فراری دا واخلا انجوائے انجوائے سرا فراری خا دا بچر تلے گی دا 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 بسنتی سٹارٹ اشا بسنتی رو را پیٹرول خوبا دیا چولیو نومان نومان جی نومان صفائی اکڑتا الہ ورنداری سمی بائک پڑکوالے دے چی تاسو اگو رہی نو نوے بدر تخکاری سدہ باتھروم خبر کوما آو دا آغیم صفائی وشوا ویری گوڈ بیزا دا والا پیسے الہ وا نو دا زمارم بنے گا ٹکنا جی نا دا دے دا سامان لسٹ او دا دے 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 پیسے ورزا دا ٹول سامان راوڑا شابا منڈکا شابا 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 رورا شابا ورزا سدی نہ بادر تو وچ تے نہ خبر اے چا غدا پیسو نہ خلا کے نو بیا دمر زیات پیسے دے ولی ولا ور کرے زما کم کلا خاوندا ما ٹولی پیسے اش مار لے اگا نیمچا کم کلتا میں سرا د لسٹ ور کرے او یعنی کہ تاسو دوڑا خین دے پیوزے مونگا دوڑو ما شمان روڑو نہ کم کل جوڑا وے فراز زت سا پیسے بچ کو ما مڑے خاوری پیسے بچ کے پدے کور کے ٹولن زیات خرچہ پتا باند کی گی مطلب میں دادے میں نہیں کی اور مطلب میں دادے پیڑی کی اور گرانے گرانے کپڑے زے اجز یو جینز چو ما گچ اسلی کی نو بیا گنڈا بیا واچو نو دا ہر سدا وعدہ نہ پس کوی کنا وعدہ نہ مخ کی دتا یات زما پلار سمڑ گھٹی ڈالے در کڑی وے مطلب داد چتا د خپل پلار زڑے زڑے خبر یو باسے لکا چے مرد قبر نو باسے فرازا ما پلار تم مڑے مو آیا بس وہ کالا خوشی وی دی چی مڑ شوی دے اللہ زخو ستا پلار تا مڑے نوے ما زخو مطل دا پارا یو خبرا کو ما مونگ ٹولو دا پارا خبری دا ٹک شوا خو مڑے خو مونگ ٹولو کی زما پلار دیکن یار سو شو پتا نا تا تل ما سر ہم دا سی کوئے ورنداری ورنداری دا ٹنڈی سو کلو دی سلور کلو سلور کلو خو ورنداری پا کور کے ٹنڈی خوری سو اللہ تا زیادہ دیزی نا سامان راوڑا تا سو ٹولو زما ماس کا خراب کر زما پلان میں ہم نے پر ہو گئے خبر خو دا ٹینڈے پر اتیا خوری سوک زلے خبر چی سوک بخوری سو خو خالی جوڑو ما بس یار حقوق تے ولی دا ٹینڈے نہیں نہیں خبر زما پلان خو اس پری دے کنا درزم درزم الی
سيار دومره خسته وسپا مې د لاغښتې دی بیا هم جوګینګ کې یاره خپل وسپا د ځان سره کې د سو وسپا دی را لرا کړی دا سو شو ولې پېټرول پکې ختم شو سه پېټرول خو سه زما حوصله ختم شو ستاسو وسپا دی تاسو ته مبارک شي وا ډېرې مبارکیانې را لرا کې ولې وسپا رښتې دی بخا کا ویل حال خو 2 کیلومتره فاصله ما وهلی در اغلې هم ها تاسو څه شو یار لګا ته وای دا تاسو وکاسه سو شو د کوسې ګټ ته ورسېدم نو د ټیر هوا وته چې پنکچر می جوړ کو وتم نو سیټ سره وته او زوی پرې خو دم خزه خیر دی په خیر خیریت کوته خو راغلی کنه را و خو رسېدم خو دا شی زمانه لری ساته تا د ځان سره ساته نه لیټ بلیږي نه پخپل چلیږي کک کی یو وینو کی پلاس کی راشی ها بس بس ډیره بدوالې دی واسله په دې وس پکې تا دا راته وای چې کم سامان مو راوخته هغه دې روړې دیو کنه او راوړی می دی دا والا ها دا سدي مالګا الله دومره پیسې می درکړې وې په کې سر مالګا راوړل نو چې سورا پیسې راکړې وې دا غو می وېس په کور پورې راوست دا غنیمت ده او دا مالګا ما په خپل پیسو راوړی دا چې تاسو ما نمک مردار ونه غړې او اسه به سا سنتي فیل کېدو کوشش وکاو دومره خپل وېس په می ولا غشتې دا مړا قدر نشته دیتا سورا پاور کوټوالو کې زما پلار پورا خاندان په وسپا کې نو لا کوټه برستا اوس خو صرف یو لار ده چې د کراچۍ کله حالات خراب شي په هغه ورځ به پول وی د نیپا او دی ان به وی د وسپا چې کله پوری حالات خراب شوي نه وی ته په کور کې پناسته ناست نورم خراب شي ته یو کار وکړه د وسپا نه ځان دستي خلاص کا او دستي لار چې جیج ته وای چې دا موږ له صحیح کې اورا دي کی بس جیج ته وای ما کم روز چې زما خبره په صحیح توګه نه اوري هغه به وسپا سټیک کی او وسی هم د کراچۍ تمام مکینیک وسپا ته پکتو نه وکی نو ته بس کې اوس هم که خو سوچ کوم آی ام تھینکینګ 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 ایډیا زوس ور زما وسپا چرته خوشی ځکه پټوما ټول ټبر به دا سوچ کې چې هغه چا پټکړه خطبا د دې ګل خان سکے زب نہ کوما کے بت ما تو وکشا گل خان گل خان جی باجی جی باجی گل خان التا پاگی دیوال باندې سوک دی ما پخپل ولیدل سغل خوم کی دیشی باجی هغه دیوال سره غل کی دیم نشی سپتره ما پخپل ولیدل تا کی سوکشتا باجی داغه دیوال سره دا غستو کپڑے نشته نو غل بو سره سگی اوهو گل خان ما پخپل ولیدل پاغه دیوال سوکشتا سوکشتا نو بیا باجی غل بده کوریای د کوریا هغه څنګه هغه زموږ د لری رشتہ دار گټی د پاره کوریا ته تلو چې واپس راغې نو دو ملګری ور سره یو کوچی او یو کوی باجی ما هغه کوی بی خزر ټیک دا ز زما کار وشو سیدا کاری وشو باجی گل خان خلا سکڑی دی دی ہائے دا ترکی جنا کئی دی جنا کو دا وجہ ترکی ڈرامے چلی گی یو زمونگ جنا کئی دی کار سوشی دا میں کپ پزان باندے ٹپا لیوی گو رہے فراس جی بتمیزی مکوا تا تا خو سنوے میار دا ڈرامو خبر کوم دا ڈرامو کی چکم جنا کئی رازی دا غی خبر کوم تا خو دا خیر ایو کور ودان ہے تا ولی دمرا میک اپ شیو اس کا آو اس کا واہ زړګي سچې دي جوړ کړې دي اسکلو سره سره راغله د ستاد سره نه خو نیم خبر خو د گاوند نه د مسرور سه فون راغله د ویس په پاتې پیسو ته پوسې کو یاره ور بکو دغه پیسې کما داسې تخت ده نن نن سبا گنې کله نو کله خو سه ضرور او اسه هم بس لزر روپې او لزر روپې لزر روپې خو بس ستاد پرس نمبر اوزي کنا چینا اغه سړې کوم چې ماته مشرق زوای اغه ته بس لزر روپې ورکوم نو وی امپوسیبل یارا رابیا غی چې کوم غلطی کړې و دغه سزا خو غی ته ملاو شو او ما شوم دی یار یو نه غلطی کول شي اوسې وخه او اسې هم سزا خو مونږ ورکاو ولا چې وسپم ولا واغښتا ها وس کا غ بیا نه گاډې ور سره جوس ډیماند کو نو بیا نو نو تا سره د سزا نو کم کم دی بیا ولا س نوې سزا ورکا ٹھیک شو ما هم فیصله وکړه وس کا آغا لگ شانتیم غلطی وکړه کنه نو زبې دا غوا ده د ارزو سره وکم بس تم را لوی سزا بیا خو باج ټول ژوند جاړي فراس الله بریکینګ نیوز راغی
خدای خبر چه شوی دی دلته خو وړه خبره باندې نیوز راشي الله خیر ګرانو قدر مندو په خوشی زی کې مونږ ته وسپه ملو شو دا د کمچی مونږ ته فوټیج ملو شو دا کمچی مونږ تاسو ته خایو څنګه په خوشی زی کې وسپه وترول شوی دا اپو مبینه توګه تر هغه دا غزن تختیدلې دی ګرانو مینوالو دا سی سی ټی وی فوټیج دی کمچی تاسو په سکرین باندې ګورئ مینوالو دا فوټیج دی کمچی په مبینه توګه تر هغه دا غزن کې ودروله او وتختیدو اوه پدې وېسپا کې بمم کې دي شي هر او جی په خوشي سړک باندې دا وېسپا ولاړ پدې کې باردوم کې دي شي په ټولي سیمه کې یره تر هغه خلکو کې خورشې دي چې پدې وېسپا کې وسوي زړګي دا وېسپا خو چرته مالي درې دا او ود تر هغه هم بالکل د نومان په شانتي نه ښکاری نومان چرتا پاتې شوی دی دا دوانا الله دیو کی چې په خیر خیریت راشي یار ما ته ډېر ټینشن کیږي فراز ما ته هم ډېر ټینشن دی یار اپی کوچری رومان پولیس اونې ولو نو نه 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 دا سې چر نه شکه دی ولې چې وېسپا تر اوسه پورې مسرور پر هم باندې دا او دا غې ډاکومېنټ تر اوسه پورې مسرور کرا دی ځکه که پولیس رام شي کني سي هم نو صرف او صرف مسرور تا هم کنه ګلخان لګلې دی تا تتل پکارو اوس پته نشته ګلخان بس ګلو نه راوړي ته لیونه شوی خو نه کزه ته لومه زما فوټی چلے دو نو بیا بیا پولیس براغله زما نیولې و اوس ګلخان ته دې کنه هغه خو څوک پیژنې نه ګلخان به ولی نه پیژنې زکه نه پیژنې چې زو سیګم پکراچا کې دا زما علاقہ دا هلک ما پیژنې ګلخان نه پیژنې ټن ټن وګورې زراغلما ودی کته ګلخانا هی از زمارور رورا گل خان تان ناغا کار کرده دی چه صرف سکا کولی شی رورا مننا مننا سما گل خان سپا مننا کار نکی ما داسی کار کرده چه تاسو با خوشحال شی انام برا کوی ها داسی سکڑی دی تا آقا سپا ٹی وی بانیو گوره کنا کیمرا با گل خان خیلی لگیا بوی نو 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 تا داسی سوکلن رازی چی وی گو ها زی رازی گل خان گیڑ خو بند ساتا یار رازی رازی سپ رازی دار سستا دلاسه سزر رو تو داسه وسپا درولو سم سم درول تا ویلی نشو سبا می کرده وی رورا ساو کما خدای خبر چه سر آتا خی دا گل خان سی دا نامعلومه وسپا پر خودون خی ترهگر ملگره داغا خواد راغه او آغا ترهگری دا زان سر بوتلو خو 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 سا یار سیب مخ که خو گوره یرا منا سده کردی یار او جی هاغ ترهگر خپل پیغام د کیمرې وړاندې کړو او هر خاص او عام له خپل پیغام ورکو تاسو لیدو غواړی چې پاغه پیغام کې سلی کلی دی نو وای ګوره دا هاغ ترهگر پیغام تاسو ګوره قدر مندو چې یو ترهگر څنګه د خپل د کور ایڈرس ورکوي د دې مطلب دا چې دین رستو لوی ګروپ کار کوي چې د چا چې ایڈرس او فون نمبر هغه هر ساغي خای تاسو ګوره بریکینګ نیوز زموږ سره اوسئ تا تا سو کل یار زما دا کور نمبر زما ٹیلیفون نمبر ہر سدے کارڈ باندھے ہو لکھ اور پٹی بھی باندھے دیو چلو اللہ دا دے سو کل یار خلق ما ہونی سی ما وہ اٹھا گئی یار او تا تا کھل نکل نہ درزی دا دا ہر سنگ ہو نکلتا سی بھاگا ما خونے نکلے بھاگا مسرور سے ماسر ملا شو پلاری ہاگا ماتی وچ دا ولی کا دا سی ونی سن سی بڑے خوشحال شی تا تو فون ہم کے سی فون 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 ہیلو ہیلو رابیا دا چرته ته جنې فون نه دی یار کی دی امشي سپیکر کولا پاس سپیکر باندې دی وګورا الله مسرور ګوره زه پتا چون دې نه پریک تما دا سر کټ کړی دی تا نو تا د کومې زما سره خکړی دی نو تا زما پیسې را کولی او نه دې زما ټلیفون چتو بچیا وس کته فون او چته او کنه او چته سبا به تا پولیس ضرور او چت کی سو الله الله یار نومی نومی دا تا پس راغلو بیا واپس لاړو پلی کارت واغښت پغه اولی کلو په ټی وی او خو دلو تا غو وخت سکولو وایا رور او زال ته نو مز مخه ته تله وما مخه روان و دا تا سو کل گل خان سی ما خو د اخبار خرچه بچ کوله خکر دا خرچه دی بچ کړه خرچه دی بچ کړه تا خواندے کو پسل کے دیو
انجوي سین نومی زمارور اغه ایکچولی غورزیگی مشران هر بد شینه من کای سوای دی چمچرینا خیر پخپلون گیر شوی پورا جون بیا هم کای د اولاد ودونا دیکھ ورا شه یار دومره لویا سزا وای وای دا څنګه چای جوړ کړی دا مچان هم راځي سکله دوپاره لری ڈرامے باز دے او باز دے ڈرامے باز دے